أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. Jadi zikina Allah pak adab bayanai. او ظاهره خبره ده چې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره د صحابه کرامو بے پناه محبت او مینه او هر صحابي به دا غوښته چې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره د کینی او په تنهایی کې د پیغمبر علیه السلام سره ملاقات وکړي او خبرې اترې وسره وکړي ځکه په جومات کې خو به عام خلکو ګڼه به وه نو د صحابو خواهش دا و چې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره دو په تنهایی کې خبرې وکړي او دویم دا چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام به کله صحابه کرامو له دعوت ورکو نو په دغه موقع کې به صحابه کرامو دا غنیمت ګڼله چې موږ د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره ملاقات وکړو او د هغه سره په کور کې میلاو شو او کینو نو د حضرت زینب رضی الله عنها د ولیمی دعوت پیغمبر علیه الصلاه والسلام صحابه کرامو له وکړه ځکه چې په دغه وخت کې وسعت هغه راغله نو صحابه کرامو هم د دغې مینې محبت د اظهار د وجې نه هغو به د وخته راغلو چې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره مونږ کینو او بیا د خوراک کولو نه وروستو به هم هغو بیا دا غوښته چې مونږ د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره ډیر صحت کینو نو الله پاک حکم راولېږو چې په دې کې مونږ ته آداب بیان شو چې یا ایها الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی اے مؤمنانو ما داخلېږئ تاسو کورونو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام الا ان یؤذن لکم مگر په دې حال کې چې اجازت وکړی شي تاسو ته الى طعام د پاره د خوراک کولو غیر ناظرین اناه په دې حال کې چې نه تاسو انتظار کوونکی خوراک پخیدلو د خوراک د هغې یعنی دومره د وخته هم تاسو کور ته مداخلېږئ چې لا د خوراک انتظام هم نه دی شوی خوراک کوخ شوی هم نه دی دا خو واړه کورونه دي په دې کې به زنانا د پرا او د خوراک د پخېدو پروګرام کوي او کنه تاسو بالته ناست
نو دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام بی بیانو تا با پدے کی تکلیف بل دا چی پیغمبر علیہ الصلات والسلام بستاسو دا انتظام دا پارا سکار کئے او کنستاسو سر ببیانا سی دا ملمن سڑے رکھی دے ہم نشی نو اللہ پاک حکم راولے گو چی کلا تاسو تا کم ٹیم خوئے شہدے پدہ گا ٹیم تاسو زائی دا عمومی طور زمانگا دی معاشرکی ہم دا حالات دو شو چی سبا وادین و دنن نخلق بس اگا کور تا گوندی گیا و رجم اکی گیا و ناس نو چی سبا ملمانا را شید و دا سڑے غریب خوتا سکار تپری نخل دے بس او کدے دا نلان جو بیا با غریب غلبیل غلبیل کے چی ارا زمانگا خیال میں نکل نو اللہ پاک اداب بیان کو چی تاسو کل دا خوراک دا پخیدو انتظام وشی یعنی کم ٹیم چی تاسو تا دا خوراک دا پارا خوشی نو پا دا ٹیم کی داخلی گا دا دین مخ کی تاسو ما داخلی گا او بل شر ولیکن اذا دعیتم فدخل کل چی تاسو را او بلل شینو فدخلو داخلی گا یعنی دا زان ہر زیگی دا زان مرسا وسا چا در دعوت نده در کل چارا بللی نه خوچی خبر شای نو آغازه بیاتا تو پریده نو پاکو سا پینزا پیره تیره چی کل بخلق در نکی گی جزا پکیم پا یو گنه کی او پا دغی که داخل شم چی خلقو تا پتا ونه لگی نو چی راو بلل شای نو داخلی گی خود دویم فا اذا طعمتم فانتشر کل چی خوراک وکی نو بیا دغزه کی ٹیک اپ دا مجوڑا بلکہ بیا دا غزگی خالی کوئی بیا خوارش ہے لکا صحابو با بیا دا خواہش کو چی مون دا پیغمبر علیہ السلام سر روز تو غن کی راست دا پیغمبر علیہ السلام شخصیت بین الاقوامی شخصیت دا ہغا اخلاق ہغا اللہ پاک فرمائی انکا لعلا خلق عظیم دا اعلا اخلاق مالک دعا خو چاہتا پتندی کی قوت نشورا وسط نو اللہ پاک حکم راولے گا چی فا اذا طعمتم فانتشر کل چی خوراک وکی نو بیا خوارشی بیا زی ولا مستأنسین لحدیث او مہی ساری گئی من کون کی دا خبرو کون یعنی دا خبرو دا پار ستڑن دا مجوڑوئی چی کل یو قیسا و کل بل قیسا چی ارا خوچ منگل تناسو زان پس طریقہ مشغول کرے اللہ پاک حکم راولے گو چی کلا خوراک وقعی بیا خورے گا اسی مشہور دا وی یو کسو نو آغا کارڈ وطا چالے گا لے چی دا خوراک پروگرام دے او دا لسو بجو را بشورو کی گی او دا دو لسو بجو پوری پروگرام دا دا خدا سادے چی تلے دے پلس بجے خدا حاضری کری دا ٹیم دیر پابا خواس ناس دے نوس پاسی نو او ستڑے شوئے ہم دے پخ پلا دے ال تا دے ٹیم پا بندے جی پا دے کارٹ کی خدول اس بجیلی کلی دی دو بل یو کسو آغا پی پواشو تیرا میل مو ایتا خو تما خیال دے ستڑے شوئے او کار دے ہم نور پورا شوئے دے نور خوراک تنا کیا اوی بلکل دا غشان شد تو پا دے کارٹ کی رات دول اس بجی خو دی اگوی پا سفار شوئے نو بیا با دوبرا سادہ تو بم نہ کوئی بس خوچے کار وشو نو اللہ پاک کوئی فن تشیرو بیا خورے گا ان ذالکم کان یؤذی النبی فیستحیی منکم یقینا دا کار ستاسو یعنی دا خوراکنا دیر مخکرات لل یا دا خوراکنا رستو بیا دیر حساری دل دا کار دا خپکی پیغمبر دا اللہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم حقا تا تکلیف رسائی دا کار فَيَسْتَحْيِي مِنْكُمْ پس هغا حیا کئی ستاسو دا آغا خو اعلا اخلاق تاسو تویلے نشی چه تاسو نور پاسی نور خو زگیا اون نشتے پا دی پور کی او که تاسو رخصت شی نو نور کسان بکیری نور خلقو تا بلک زیمیلاو شی نو دا پیغمبر علیہ السلام اخلاق خو اعلا اخلاق و آغا خو دا خبر چاہتا نشوات نو اللہ پاک فرمائی چی پا دی سر دا خود پیغمبر تا تکلیف رسی آغا پی خپکی گی خوستاسو دا حیا دا وجینا آغا تاسو تا دا سنشویلے چی تاسو زی
لیکن والله لا يستحيي من الحق الله پاک حیا نه کوي د حق د بیان کولو الله پاک تاسو ته دا حق دا بیان او دا آداب دا د قیامت پوری دا زمون د پاره وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ او ظاهر خبر ده چې دغه وخت دا سوي چې دا د پردې حکم دا نور راغله نو صحابه کرامو به دا یو اعزاز هم ګڼو چې سشی به یې پکارېدو نو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام کور ته به تلو او د ازواج مطهراتو رضی الله عنهم اجمعین د هغو نه به یې دغه شی غوښتو او دا به هغو یو غریمت ګڼو چې موږ ګوره د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په لوښي کې خوراک کوښکو یا د هغو سمسۍ موږ په خپل سالن کې هغه ووهله نو دا به یو غریمت ګڼو نو الله پاک حکم راولېږو وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب کله چې تاسو تپوس کوئ د دونه د یو شی یا تاسو یو شی غواړئ د دونه نو فاسألوهن من وراء حجاب ډایرک په ډایرک کور ته مه داخلېږئ بس کې د پردې نه شاته تاسو د دونه تپوس کوئ او یو شی ته غواړئ یعنی حکم د پردې را چې کور ته به ډایرک دا تاسو نه داخلېږئ ذلكم اطهر لقلوبكم وقلوبهم دا کار اطهر دیر پاک ساتون کې ده لقلوبكم د زړونو ستاسو د پاره او قلوبهم او د زړونو د دې بیانو د پاره ځکه تاسو په یو داسې ټیم کې داخل شئ چې د هغه په زړه باندې بد جوړل نو ابو یې چې دا صدا خدای سادهګان بندگان دي چې ټیم را ټیم دوله نشته خو بس هر ټیم دو یو شی غواړي بل شی غواړي نو د پردې نه شاته تاسو د یو شی دغه کوئ تپوس کوئ او یو شی غواړي چې ستاسو د زړونو د پاره هم دا خبره ډیره پاکه ساتونکې ده او د هغو زړه ته چې هغه هم تکلیف ونه رسي د هغو د پاره هم ډیره پاکه ساتونکې زمونږ د پاره خو معامله بدله مونږ چې دکاندار یو زنانه راشي دکان نو پرده را دی خوشي چې دا نور سړی دا پې نظر نه راغی د دې ستر خو دا دکاندار دا ردې نیکه دی رده نه یې ستر نشته او دا زنانه ورسره هم داسې ناست او دا کم دکاندار چې دی دی ورسره هم ازادانه طریقه باندې ګپ لګی د ده په زړه کې هم دا خبره نه راځي چې الله پاک څنګه دا نور منع کړی دي او د دوی د پاره د قتل حرام او ناجیز دي د سې زما د پاره هم حرام نه بلکې د دې دکاندار لهجه دومره نرم شي چې ته به وایې په دې دنیا کې ردنه با اخلاق انسان بل نشته او د دې زنانه له طرف نه داسې په خنده پیشانۍ باندې د شیز تپوس دا کیږي چې ته به ردینه با اخلاق زنانه بل نشته او که چرته دا طرز او طریقه د خزی خاون په منځ کې راغله نو یقینا چې دا دواړه جنت دی او چې د دغو په منځ کې دی نو دا یقینا چې دا دواړه جهنم دی الله پاک دې زموږ حفاظت وکړي وما كان لكم ان تؤذوا رسول الله ولا ان تنكحوا ازواجه من بعده ابدا او ندی جایز تاسو د پاره چې تاسو تکلیف ورکړئ رسول د الله پاک صلی الله علیه وسلم ولا ان تنكحوا او ندا چې تاسو نکاح وکای ازواجه د بیبیانو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره من بعده ابدا رستو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه همیشه یعنی دا خو صحابه هم ډیر د اعزاز خبره ګڼله چې د دوه رشته په داسې لوی زیګونو کې وشي لیکن الله پاک حکم راولېږو چې ازواج مطهرات د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دنیا د رحلت نه وروستو هم دا ستاسو لپاره حرام دي او همیشه همیشه لپاره حرام دي ځکه دا ستاسو موریانې دي او مور د چا لپاره چرته نه حلال دي ان ذلكم كان عند الله عظيما يقينا دا
دا کار پریز دا اللہ پاک بانی عظیمہ دیر لوی دے، یعنی دا دیر لوی دا وبال او دا اللہ پاک پریز بانی دیر ناکار کار. ان تبدو شیئن او تخفوه فإن اللہ کان بکل شیئن علیم. کخکار کوئی تاسو یو شیز او یا پٹ کوئی حغیل را، نو یقیناً اللہ پاک دے بکل شیئن علیم، پا ہر شیز بانی علم لگے. دا اللہ پاک نا نس شی پٹی دے شی او نا دا اللہ پاک نا سا شیز پنا کی دے شی، کخکار کر کے او کپٹ کے، لیکن اللہ پاک تا دا یوشان تخکار دے، دا اللہ پاک نا پٹی. یا ایوہا الذین آمنوا، اے مومنانو، لا تدخلوا، مداخلی گئے بیوت النبی، کورنو دا پیغمبر علیہ السلام والسلام تا، الا مگر ان یؤذن لکم، دا چی اجازت وکڑے شتا ستا، الى طعام، دا پارا دا خوراک، غیر ناظرین اناہو، پا دی حال کی چنے انتظار کون کی پخیدو دا خوراک تا، ولیکن اذا دعیتم، لیکن کل چرا ابلل شیطاسو، فدخلو، پس داخل شی، فإذا طعمتم، پس کل چی خوراک وکی، فانتشرو، پس خوری گئی، ولا مستأنسین لحدیث، پدی حال کی چنائے تڑن جوڑا ان کی دا خبرو، یعنی دا موضوع گانے مچیڑے چی او موضوع ختم ہوئے او بلا شروع کوئی، بلا ختم ہوئے بلا شروع. ان ذالکم، یقینا دا کار کان یؤذی النبی، خپکوی پیغمبر علیہ السلام والسلام لرا، فَيَسْتَحْيِي مِنْكُمْ، بس هغا حیاء کیستا سنا، وَاللَّهُ او اللہ پاک، لا يستحيي حیاء نکی، من الحق دا حق دا بیاننا، وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ او کلچ تپوس کوئی ددونا، متاعا دسسیز، فاسألوهن، پس تپوس کوئی ددونا، من وراء حجاب، شات دا پردینا، چی سسیز تاسو پکاری دا حق تاسو غواری و دا پردینا شات تی حق شیز غواری دا غی تپوس. ذالکم دا کار ستاسو، اطهر لقلوبكم، دیر پاک ساتون کرے دزلون استاسو، وقلوبهن او دزلون ددو، وما كان لكم او ندی جائے استاسو دپارا، ان تؤذو رسول الله، چی تکلیف ورکی رسول دا اللہ پاک تا، ولا ان تنكحوا او ندا چی نکاح وکی ازواجه، بی بیانو دا پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام سرا، من بعده رستو دا هغنا، ابدا ہمیشہ، ان ذالکم یقینا دا کار کان عند اللہ عظیما، دے دا اللہ پاک پریز باندی لوی گنا، ان تبدو شیئا،
کچری کوي تاسو ښکارا سسیز او تخفوه یا پټوي هغې لرا فإن الله پس یقینا الله پاک کان بكل شيء علیما دے پہر شیز باندی پوها